خلی لرالا د دی پکور کی پٹٹائی کی دو قسما دو پریشر لگی دلی دی دو قسما یو قسم دا دے چی اغا او دسما تیو کی نو پاغی کی بو اوبرا چالوشی نو دا زیب اگر تا پخفل ہوئی دی خدلات نور رے دین قسم دا دے چی اب ابیا بند کی نو ہوا بچالوشی بیاد ادر تا ہو چاکی نستا دا کھانا خو بھی پو باد اوچی گی او من دو مرا سے پو پتو کی کانی زان پوری مگی شریف پو پاکستان کی اغا چا توائی چا اغا اول نمبر بدماشی شرابی وی زناکار وی خزے او لڑے بربنڈی گرزی او شاملات نن اغا خلقتا معززین او شریفان ویلش تاو ما چیو دا پٹکی والا یا پرتگ والا یا دالوی کمیس داوی شیخان میخان منگ سرال تکلی کیو دے ویلا شیخان میخان مال دا خانان مانان خانان مانان ارباپان مرباپان دس جی تاکو خیال لگا تاکو بالکان کمی سن زیرے کی تنگی ہے الگ دا بیجے کے دو والے تنگ رہے چیزا رستو دا کھانا میں اخکائی خدا سے شرمی دل دل کی اسی گو اور دا سے شرمی دل قوم دے لو بات ہو گو رہے زپ دے ملک دا سے نظام غوارم دا سے نظام چاڑ روکم کہ کم نئی دا چا جیرہ کلا کا سر بتے ہو سوم کم نئی کم الک لے دا خود غندے اخت جوڑ کر نئی مرداروں اور دا الک با دزان تماشو خزا کچا پار پر بندا پسارا کولی دا ویلی سے یو وی تختو چی یو خزا پچاو تختو کرانا خزا بار روو تا دا مخ میں تور کئی رو بزی پیمانی ہو گئی ایک خو خزی میرے لاؤ دک روتی جی دی لب سک کرئی او سیبا سچل دے باکوائی ملا پلا تا سو خزا لا باکوائی ملا گستی لمن خلی بچوی گر دی بچن تختا موائے لنگونا اوائے دا شرمے دل ہے ملک و شرمے دل ہے قوم دے من خدا سے بقا رکھتا ہیو کنا چاہ دیری للار شم جس پیرہ مڑی جر دا شیخ میخ مڑی نا آمنا رسول بی بیا کوئی گرمی دا او چغوڑی او سردی خلوانے سخندری کل آیات کرسی باندی لٹے دمو اس پیک موتے ہو کل سورت یاسین شروع کل پکی دا شیخان آوازو کی نہ سفا کئی اوہ کئی الکا سپینا اوش مارے جیرہ دے کل شخو غلے اترے دا کور دے وران شخان کور دے دا میردین جماعت سے خو غلے ہو دے گا کان نہ کئی اتا کئی لکت دہا و اتا پکے دا کم زیا نرال عزیزانو عرص تا تنگے دا آسان دی اور دی تا تنگے دا گران دی دا گوتے لگے دسی کئی تولو کئی تولو اگر دی تا تنگے دا عرص تا تنگے دا آسان اور دی تا تنگے دا گران تیرے جمیش پبان دے دشتے تردول سے یوے بجے پورے دے قومی سیارو نہ کتلیو بلو پرنٹو نہ کتلیو ہاں زمانہ ممنا غستا ہو دشتے بلو پرنٹو نہ ہوئی سیارو نہ تناس پوئے نو پسلور بجے یو گرچ در کو
چې ګرڅه دلا در کو نو سړی د کټ نه توپ کو اغا رامیان چې په عمر کې د الله نوم نالی اغوی باندې بې اختیار خدای خپل نام واغسته واغسته کنه په عمر کې د جماعت کې نظورې د الله نوم پورې بټو کې مسخرې گئی آئم پا سلور بجے را پاسول آغا پلی تے خزے چدش پے پیو بجد سن مانت لے آغا می مولی دے چے میدان تراؤتے ما توی مولی صاحب کے بڑسی یا اللہ خیر یا اللہ لکے میں خیال کولو چے خال میں دے کن دے تے مخولی خال میں دے کن دے تے مخولی جنا دے خواری سی جی ڈیر نگ دی خالنا نن میں آگا پلی تھی او مردار اندر کور مخیتا پا میدان کے آگا پا یا اللہ خیر باندی اولی دے بے اختیارہ در بابی اختلا نامو آگا سکنا بے در تختل زور خود قویت در تاو خود طاقت در تاو خود اگڑی دے در تاو خود چاہتا سو چاہتا گڑے دائی راشی مادر باندے کوتا ہو گرزولا اس خود آگا تا بچ کی تا دے خلاص کی نجاد ملکم دمرا مبارک لے کے درے سلور سو کورونا گرزی دلی دی نو بین اللہ قوام پیتی لوگ رو چالا کم بلے ہو خیمی رو لے گئی نم زرق زنیشتا تا سرس زکنیشتا چار ستا سو ننے پال کی کی آپ کو تاسو نے نفل چکی نن ستاد عمل کے وزیران و بنگلے ہو گورا چیو وزیر یو بنگلے تزی لسطہ لکھ روپے داغا پا ڈیکوریشن باندھے لگی فرنیشور تکی سوفے نوے کردے نوے پلانے نوے پلانے نوے غلخانے نوے دے دو پکے بوتے ہو گورا دے دعانو بوتی نہیں دا زمان دا صوبے گورنر کے اوپر دن اس دن الٹا ہو بدر تو چیچڑے چیچڑے دے اور دا کشر لالا بتوائم نا خدا نور را کے اوپر دا چا پوزی پیتی دی دا چا سرونا چیتی سب یہ دا پنجاب دے اغشی پکی ہو خائن وائیں آوائیں کے پکیو خید آوائیں بودتا ہو گو دسن وزیر علا چو گو رے تب علا چو سے پیٹار کے خواہ پاڑو دیا دین کے غبے دل یارا کپ پاڑو ادھ کے فرق ہوا ہے تو ایمان بودتے دا پاڑو دے اعلان کرو کہ شریعت آرڈیننس کو دو اہلے چزلے بندے شراب کم ملکتا سو کی ایمانی اول خود اختل وزیر لہ سزا اور کی کرتے خد بلوچستان تار پیٹو کی ہو گو رہے واسکٹ ہے اگستے تب ہوئے چی دے تارکول پی پیتا دے واسکٹ ورہ گو دے بلوچستان گورنل چی ہو گو رہے تب ہوئے چی دے درے میں ورگی مڑے دے خبر نہ رئیس تے بیا دا سندھ گورنر چو گورے دا غم دا انگریزی چر گندی ججور رازوڑن دی او یو شے دے یو مار دے یو پیر نے طریقہ کرے نا پیر ورطوے مار تا چی چاہتا بکوے نا یہ رکھا چی بس آمار براوانو پلارے چی چاہ دوری گی فیل دا خو مار دے پلکتا ہے وہا خو کیڑا اولا پکان اولا تو گنجے پنجے چھے سمدتا سگا پیرو لی دو امار تول داون ویل خطارہ تول چی چاہتا سوایا من ویل ظالمہ مادر تولی چی چاہتا سوایا ما دامانا چی سوک چی چاما آج چی خرش پرش خوکاو خلق خوی روا کانا نم دکان تا آو دو خان را آنا نم دکان کے پیالے جی آن دریدی او اوی سلور الگ اشنی سیر اوی جشنی چی زمین علاقے کا شیوالا کورلانی طرح پیالے مغوری ہوئی بھی خوری نہیں
اوری نہ پیالے تو کیا وقت قتل کری تو شیر آگے آستی لیے نسوا آخر کنڈو آسکتی کرنا نا کسی ہو ناگن میں نے سوتا کہ ایسے کہ مائکی نہیں جی کرا نہیں جی لگے رہنا کرم کچھے اس کے لئے ماں تیرے اور آدھا سو تو پیالے خبری ساتھا مال چاہ رہا ہوں جینا اور مستقل نہیں سے آتا گرانی دیا پیالے ہی گرانی چاہ رہا ہوں ماں اور تین خبر آگا غرور جو خدا ہے ماں کو غرور اور جو شوالا تو مانما اشارہ ہو تو قصدن شدی پیالے کی دل آگا شدہ در تپا پہلا جی سدی پہ خبر کہ جس خود سمجھتا ہے جیسے تیرہ ملیاں سمجھتا کہ زماں با خانی اور نوازی پہ یہ سودا نہ آئی اسلامی نظام پچے دے دیکھو گور آئی اسلامی نظام پچے دے کہ جب تک بار مل بغیر سیتا سوال پیشکش دے جنا کو اور تک ہوئی دے جنا کو کرکٹ میں چا جوڑ کرے دے اے ماما گانا کرکٹ میں چاہ جوڑ کرے دی جنا کو آکی تین چاہ جوڑ کرے دی جنا کو عمران تعطیل دے چاہ خزو کو لے چاہے ہائی دیارا شاہ ہائی دیارا شاہ یہ اس دارا پودورا پلارا روان ماتے ملافے لگا خبر ہو رہا مالوانے میں لگا دوا ہو کر عمران خان استفاہ اور کر دے سکھے غنڈس کے بے کونے مادی کچنائی تاؤ گو زڑی دا ہانگ کانگ نا یو خط ماتر آگے چی بجلیگر ملا تپ صوبہ سرحد کے اور صوبہ سرحد کی بلو پرنٹ جوڑی گی اور پختنی جینا کئے پکے بربند دا ہانگ کانگ ترازی ہو بیا خلق گوری ہو چلی گی دا ہانگ کانگ نا مات خطر آگلے دے تپیشوے آ خط میں دوی تو خود معلوم بارک شاہ دا خط ہو رہی دا بلو پرنٹ سوک جو رہی پتے خور کی ویڈیو گیموں نے دا مشینوں نے چار اوڑا بچین تباشو دا مور خختک خرسائی ویڈیو گیم کا تو تھا پیسے رہو خختک خرسائی بابا بابا سکھا دی دا دنیز ہویا زمونگا حکومت غریب پریشان ہو چلا شیاگان دے سنی آن دی مارو ہے اس نشتا بالکل خیر خیریت تے دا لکھنو وال دی شیاو جلسے تور شا دارے جلسے تور شا زمونگ تراشا درے آوازو ندی پکے شیاو جلسے تور شا امام خبرو کی آئی جاری بنور سے نشتا آل تور شا فلا بزرگ نے آسمان پہ چڑھ کر اللہ میاں سے بات واوا سبحان اللہ واوا واوا نور سے نشتا زمون جلسہ کی چراشی نرے تکبیر ابل پہ غاق تکبیر دلتانہ بیلا ابل استاد را چگہ کیچے تاج و تخت زندہ باد نور سے نشتا لکھنو کے نہ کالا جگڑا شیو ادری کزی پکے ماتے ایس نشتا ماوے خپنشے خپنشی دا تول و خلقو تین دے ماں تا معلومی واللہ کرانا نخز روزی بار نرانا تکو کنو گرزی پلارا بتا دا سے ہو گرزی لکھا دا اس چی روانی تاسو دے لکانو تا خیال نہیں چی پلار روانی یو بیو تاو گوی خلی دے چنگی دی ولی دا گنڈیرو دا غد احلاس کی نیولے گنڈیرو انجی آپا آپا او پلانیا ہستا خور داشت ہستا مور لیکن دا سوک دے ودا ہمیں دیر جانی دوست ہے ہاں دا چا خور او مور چی خراتی ہے خود دلائی نو دا دلہ دوستم دلائی بے غیرتا تا چی دا دلہ دوست خود تم دلائی کن دا زمون قوم دے اور دا زمون ملک دے لیکن دی صحیح تا دے دا خز کنزل والے ہو کر وہ دا میں دوست ہے وہی دا سکتا سکتا سڑی تا چھ گورے خلا پورے سپے تڑ لے وہ سوکوئی کہ سوکو
او سو کوئی چې سو خورو د چا د سبزی په دکان سبزی نه خوښیږي چې نن څه پاخه کړو. تاسو چې سار لاړ شئ داسې ګورئ پرون هم دا تخ کړي بله ورځ هم دا تخ کړي بله ورځ هم دا تخ کړي بله ورځ هم دا تخ کړي داسې وایي که نه په دې غضب په ټول اخته یي پرون به دا ویلي ښځې ته پوښتنه کوي نن څه راوړم پالک پالک دې په تندر ولګي کچاله کچالان دې خدای وي الوګان الوګان دې خدای وي نو تا خدای ووه نو څه راوړو تا خدای ووه دغا بلاګانې چې ستاسو په کورونو کې ناستې دي که تاسو ښه ورځ وکړه که مړو م راشئ په قبر مې متیازې وکړې داسې به د بجلیګر ملا مرمانو کې نن ارامیانو لستنې والو والا بل ملا نه دی پاتې په پېښور کې داستنې نن ټول خسیان یو کوچی او د خاري جګړه وه نو دا خاریان خو ډېر چالاک دي اړنګتی بیا کوچي ته واچولو خراب به بیا غورځول دا کوچی به چې راپاڅېدو ویل به ته یو وارې رازک سه ته یو وارې رازک سه آخری به چې بیا راپاڅېدو بیا به چړنګ بیا بیا دا کوچی را غرب والو ویل به ته یو وارې رازک سه ته یو وارې رازک سه اوس مونږ وایو چې ته یو وارې بیا وکړه چې غړم غړم مونږ زه خیر دی دا زرم مرا ود بی تا تو کچھ کیسے نا دا ماشومانو کے دے پی خور کے زمان تجربہ شوئے دے چی دا ماشوم پا دا غیر کن تو ود تا مارنا چو تاک شو بیا پا دا مار علا بچے تو ود تا مارنا چو بیا تاک شو اے بھی لیا تو ود تا مرا دا مخ والا تک سور کی پا والو والو